Razia Mehsud, the Tehsil Lada Janubi Waziristan, Kom Garadai, Kalai Sega Aksare Mutaluk Tai. The field of Huzeda Se Rula Che, 2016 Shemish, you organization wa health project wa Tehsil Sarvekai Shemuf Pakshi Charkawala. Urta Chikim Hospital wa Molekhan, THQ Hospital Chikim Dai, Molekhan Sarai She. Pakshi Misha Charkawala, Urta Mubia Da Wakatal Chorta Health Pul staff Mojud Navakana, government Chikim staff Tai. Pak time she iwa shaja chikima wa during delivery aga mrash wala mija makhta o bal yu bachai wa premature baby wa aha expire shwali o bal chiza lura la ur tam kpal culture wali de dikha na chi mija culture chida yam kamal change shwa hai gai patole shena awal chikim shwa imu feel prali gaan khat imija ilaka shi chikim gaan khato laka mij yuk pehchan wa de mij culture aha bilkul mu chir tahana wali dali Shutter kakshi me shadune wali dele shutter kati yogasdevi ya baya yogasdevi. Azad da shaim talui feel shwali chi mish pal culture chi kim dai kana mish takriban khatam shwai gai. Ya da mane mu da khabare da ga aur ta halat da skolina ga ar shaim mu makhtavi. Tas ta kam mushkilat khpal kor nai taraf na wo. Mu ta khawal khpal kor na da mushkilat vi kana chi mu khushi chi kim adu. Ago mutadavil che da shaima kawa kana le kawa zamane kawalo a zaka che vile che mish community khalk das tai kana che ada shai shanash meri o khas kar mish pushke da khabara dira mind kawala ho mutavil che da dama kawa khalk che ye che da ga eda ge nazur do deta paise che kamai dai che wa jadu che du bahar wazi du da chare ha kavi bia awal time shomu ta der mushkilat vi dai de side na khuza kamran dira support kawala چې تاسو راپورټونه خبره شو په مختلفو مطبوعاتو چې اوس هغه کور تاسو خصوصا د خوښې ریویا تاسو سره څنګه ده نه خوښې خو مې ډېره ښه ده اوس متداو حق کوي او اوس فخر هر باندې کوي کنه چې لکه تاسو بیا شاچار دی راو نه کړی د خلکې خدمت کوي خلکې مشکلات باندې راغلي چې وسه بالکل لکه مو ډېر ډېر زیاتې مې سپورټ کوي هلته په جنوبي وزیرستان چې تاسو کړی بهر ته وځي له خلکو سره خبرې کوي زرانه سره خبرې کوي د خلکو ریسپانس یعنی خلک تاسو ته څه خبرګون کوي لکه خلک په کوم نظر ته ګوري جنوبي وزیرستان شو ټو کې مو ټایم زیاتې تیر کړی دی کنه مختلف پروجیکټین اسسمنت مانیټرینګ دا ټول غشې ز کمیونټي سره ډېر انټیټ شوی یو هغه په واجه باندې ها خلک چې ز خپل کلچر فالو کا خپل کلچر چې کوم غادي پاو باندې پیژا کنه چې دلته مش خلک چې سوچ کوي ویشه چې پوراو مش تا چک پچار دی کنه اخ په واجه باندې ها کمیونټي مت ډیر ش ریسپانس رو کوي ا کا میل دی کافی میل دی ډیر زیاتای مو خبره هدا دی اور وی ش ریسپانس رو کوي او مو تاسو چې مشکلات لښته ده تر اوسه پر داسې مهم راپورټونه تاسو کم خبره کړی دي او خصوصا د زنانو په حواله باندې که تاسو راته وایئ زنانو مشکلات زیاتره په جنوبي علاقې کې کم کم دي د زنانو په حواله سره چې مو کوم کړی وی یو جنډر بیس وایلنس په باندې مې کړیو چې التامی چې مې غادي جنوبي وزیرستان شي سپیشلی کنه چې مې فیمیل دي هغه تا بالکل د دې خپل بنیادی چې کوم حقوق دي هغه نه هدا دې محروم دي کنه دای تا خپل هیلث بارشه ها د افغانستان دی چې دای دې چیرې لوري شي بیموري وی دای دې یو حق وی چې میر هسپتال ته لوري شي ادا د پوره هدا دې اول خوشی نه پښتنه کوي کدی دې ډیر زیته بیموري وی ها دای دې اول خوشی نه پښتنه کو خوشی نه چې اجازه ملاو شي بیا هسبند وی هسبند نه بعد بیا لکه دا تکلیفات ډیر زیاته دي او دای دې عام نور خو پرېږده کنه چې کوم فیملی پلانینګ دی بلې بچینه حوالہ سره ها دای دې اچ حق نشته دی نه دې پښې یا وقفا وکي یا دا سوچ وکي چې مو تا خطر دو یا زمریجو یا چې شې دی دا اچ نو دای تا دا سه حق نشته دا شې مو ډیر زیاته فیل کړلې 11 12 بچیونه یا والوی بیا هدا دې پریګننسی وا بیا په دا حوالہ سره هو چې موقع وکړل دای دې چې مش باندې هو پریشر دی مش دا خبره نشي کولای چې مش نور بچیون نه وړي مش خوشی چې دا خبره کو خوشی مش ډیر پریشرایز کوي اغه نه بعد هسبند دا غوي مشته دا اچ غا نشته دی بیا دا خبره مت ډیر زیاته فیل شو په دا باندې هم ریپورټینګ وکړلی